د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون په ځانګړي ډول زما هیواد خبرونې درنو مینوالو سلامونه او نیکی هیلې مې ومني. قدرمنو لیدونکو، محمد حنیف مختار یم. د غزنی ولایت اړوند ناوی ولسوالۍ آبیستاده یا ولاړو اوبو ته راغلی یو. دغه اوبه چې تاسو یې په تصویر کې وینئ، دغه اوبه چې دلته په طبیعي ډول ولاړې دي او یوې او بلې خوا غرونو یا غونډیو راچاپېره کړي دي، موږ نن دلته راغلي تر څو تاسو ته په دغو اوبو د دغو اوبو په اړه یو ځانګړې خپرونه چمتو کړو. دلته به له هغو خلکو سره چې د دغه سیمې اوسېدونکي دي او د دغو اوبو په اړه څه ناسو معلومات ولري، له دوی سره به مرکې ولرو، له هغو خلکو سره به مرکې ولرو چې دلته یې که څه هم اوس ښکار بند ده چې پخوا یې دلته ښکار کاوه. داسې ویل کېږي چې دلته خواوشا 50 ډوله مرغان راځي او دلته به یا استوګنه کوله یا سټاپ یې وو او له دې ځای نه به بل ځای ته خوځېدل. د دې په اړه او همدارنګه چې دا اوبه په بېلابېلو کلونو کې کمې او زیاتې شوې دي، د دې په اړه به له دوی سره مرکه ولرو. او داسې دا اوبه له کومې خوا راځي او کومې خوا ته وځي یا نه، د دغو ټولو پښتنو په اړه به له دوی نه وپوښتو. که تاسو هم غواړئ په دې اړه معلومات درته وسي او د دغه آبي استادې یا ولاړو اوبو په اړه مو دغه پښتنې ځواب شي، نو دا خپرونه تر پایه راسره واورئ. د ناوی ولاړې اوبو چې د غزنی د ولاړو اوبو په نوم هم یادیږي، د غزنی ولایت په ناوی ولسوالۍ کې موقعیت لري چې جنوب اړخ د ولسوالۍ لور ته خورېدي. دا چې ناوه ولسوالۍ په تېرو وختونو کې د مقر د ولسوالۍ یوه برخه وه، نو ځکه ډېر کله دا اوبه د مقر د ولاړو اوبو په نوم هم یادیږي. د غزنی ولاړې اوبو تروې یا مالګینې دي. دا ډنډ له بهر څخه شاوخوا 2000 متره لوړوالی لري. د اوبو حجم یا اندازه د کال د څلورو فصلونو په اوږدو کې فرق کوي. په پسرلي کې نږدې 270 میلیون متره مکعبه اوبه وي او په مني کې بیا دا اندازه 140 میلیون متره مکعبه اوبو ته راټیټېږي. ژوروالی هم تر 4 مترو ډیر نه ده. د یو شمېر جیولوجیکي پوهانو له انده ولاړې اوبو تر ډیره بریده د الوتونکو مرغانو د نسلونو د دوام او اوسېدلو ځای وي. د غزنی ولاړې اوبو له دوو وړو جزیرو څخه جوړې شوې چې ټولټال مساحت یې 1.5 هکتار ځمکه ده چې په طبیعي ډول ایسارې شوې دي. د ځینو شمیرنو له مخې دا ډنډ او د ناور دښته په کال کې د نړۍ 1-2% پورې د فلامینګونو کوربه وي. په دې ډنډ کې پخوا تر 68 ډوله پورې مرغان لیدل شوي وو چې اوس یې تعداد تر 500 پورې راټیټ شوی، چې هلته تر لوښو لاندې هګۍ اچوي، د بچو زیږونو لپاره ځاله جوړوي او ژوند کوي. یا د لوښي سیمې ته د راتلونکو مرغانو لپاره د اوسېدلو لپاره تر ټولو غوره ځای دی. دا اوبو د دوی د اوسېدلو لپاره دایمي او موقتي ځایونه جوړوي. په یاده سیمه کې نه یوازې د سیمه ییزو مرغانو ځالې لیدل کېږي، بلکې ګڼ شمېر کډوال الوتونکي هم یادې سیمې ته راځي او هلته د لنډ یا اوږدمهال لپاره پاتې کېږي. یادې اوبو نه یوازې دا چې د مرغانو د اوسېدلو لپاره اړین ځای دی، بلکې د انسانانو د لیدو او منظرې لپاره هم تر ټولو مشهور او غوره ځای بلل کېږي. د بابر شاهنشاه په کال 1493 تر 1530 کال کې له یادو اوبو څخه لیدنه کړې او په لیدلو یې ډېر خوښ و. نوموړي په خپل یادښت کې په یاد ډنډ کې د 20000 حسیني غزو د شتون یادونه کړې او دا سیمه د یادو مرغانو د پالنې او تکثیر غوره ځایګی بولي. د خوړو د نړیوال سازمان د کال 1980 د راپور پر بنسټ په یاد ډنډ کې شاوخوا 10000 فرده حسیني غزي اوسېدل، ولې اوسنۍ شمېره یې د څېړنو د نشتون له کبله ناڅرګنده ده. د غزنی رود چې د پغمان له غرونو څخه سرچینه اخلي، د مشرق پر لور جریان مومي، له تورې جلګې او سراج بند څخه تیریږي او د غزنی جلګې ته ورګډېږي. په غزنی کې یو شمېر ځمکې خړوبوي او همداسې د جنوب په طرف د مقر د ولاړو اوبو په لور جریان مومي او هلته بهیږي. د غزنی رود معاونین د کلبروی، تالاب او قرباغ په نومونو یادېږي. په دې وروستیو کې د غزنی او ګردیز رودونه تر ډیره د اوبو لګونې لپاره کارول کېږي. له همدې کبله د دې ویرې شته چې د ناوی ولاړې اوبه نورې هم کمې شي. د غزنی د ولاړو اوبو په ګراف کې اوس ډیر زیات ټیټوالی راغلی. د سیمې د اوسېدونکو په خبره د کال په اوږدو کې ډیر کله د دې ډنډ څنډې په ټولیزه توګه وچېږي. دا وچېدنه نه یوازې د الوتونکو لپاره یو ګواښ ده، بلکې د بشریت لپاره یې ګواښ بللی شو. د دې ډنډ په اوچېدو به له یو پلوه په سیمه کې د ځمکې لاندې اوبه ټیټې شي، تر څنګ به یې د سیمې په هوا کې هم ناوړه بدلون رامنځته شي.
خلق با یو داس ستره طبيعي زیرمه له لاسه ورکړي چې د سلګونو خلکو ژوند پسې تړلی دی. د دې ډنډ د اوبو د کمیدو عوامل بېلابېل دي چې اقلیمي بدلونونه او د خلکو د پوهې ټیټه کچه یې ستر هغه لاملونه دي. دا چې له کال 1983 څخه را په دې خوا د چاپیریال ساتنې د ملي ادارې د څیړنو پر بنسټ په ټول هیواد کې د تودوخې درجه 0.6 سلنه لوړه شوې او اورښت په منځنۍ کچه په میاشت کې 0.15 ملي متر کم شوی، غزنی هم له ورته ګواښ سره مخ دی. په یادو سیمو کې تر ټولو ډیر اورښت په حمل او ثور میاشتو کې او تر ټولو ټیټ اورښت د اسد په میاشت کې وي. خوا به د لندۍ او کب په میاشتو کې په ټول غزنی او یادو ډنډونو کې زیات اورښت د واورې په بڼه وو او دا ډنډونه به د دوو یا درو میاشتو لپاره کنګل کېدل. ولې په وروستیو کې د اقلیمي بدلونونو له کبله د واورو اورښت ډېر لږ شوی او زیاتره اورښت د باران په شکل وي. د ملي تلویزیون درنو لیدونکو، موږ په ولاړو اوبو یا آبي استاده سیمه کې یو. دلته د دغه سیمې یو نامتو او قومي مخور حسن آریا له موږ سره ده. دی لیکوال او شاعر هم ده. له دوی نه د دغه اوبو په اړه پوښتو، چون دوی تاریخي خلک دي او دوی پخواني دي، د دغه اوبو په اړه به دوی ته زیات معلومات وي. سلامونه چې صاحب، ستړي مه شئ. خیر اوسئ. تاسو ستړي مه، تاسو په خیر راغلاست. ډېره مننه. حاجي صاحب، په لومړیو کې د دغه اوبو په اړه که راته ووایاستئ، چون تاسې له پخوا دلته ژوند کوئ، له پخوا دلته اوسئ، د دغه اوبو په اړه راته ووایه، د سیمې د موقعیت په اړه یې راته ووایه. دا اوبه څومره دي، څومره سیمه یې نیولې ده او کوم دغه مشخص موقعیت یې د کومو ولسوالیو سره ده؟ دا دغه پیلن دا خو لو ناوه ده، خوا ته کمه ناوه ده، وینې کمه ناوه ده، او هغه سر ته یې بیا دله ده. د دلی دې خواته بیا ګیلان ده، او پاته اوبه سپې د اوبه خو ټیټه برخه ده، یو زبر ځای ده. د غزنی ولایت له هرې سیمې څخه چې اوبه راځي هغه دلته ځان رسوي. هغه ردونه دي، کچلي دي، کمندونه دي، کارچای دي، نو دلته بیا دوی یو ځای کېږي. له اوسه له قدمه بیا نو دغه وچکالۍ چې رالی دا اوبه وچې شوې او بېخي ډېرې دغه سپې مشکلات یې جوړ. نو اوس دغه بارانونه او داسې شیان چې وسولو اوبه رالی نامه خو دا بېرته د اوبه زیاتې شوې. او هغه کوم مرغان چې دي استازیې درلودو یا په دې کې ژوند کوو یا زیست کوو، هغه مرغان داسې وو د دا استازیې بچیان وو. داسې ویل کېدل چې دلته د دغه اوبو په منځ کې یوه غونډۍ وه، بیا د هغې غونډۍ په منځ کې یوه کلا وه. البته دا پخوانۍ خبره ده، د سیمې د خلکو چې موږ اورېدلي دي. دا څومره حقیقت ده؟ دلته دغه کلا وه یا دغه غونډۍ چیرې شته که نشته؟ نو هغه غونډۍ چې د منځ غونډۍ ده، دوې غونډۍ دي، یوه خو دغه څنډې ته راوتلې ده، بله په منځ کې ده. دا زما په یاد بیا ما سې لیدلي دي، هلته پخې خښتې وې وینې په منځ غونډۍ کې. او نو چې څوک کلا وه، کلا د چا نه په یاد ده نه دغه هغه نو دغه پخې خښتې شوې. پخې خښتې یعنې داسې لار راغلې وه نو هلته ابادي شوې وه، بیا هلته څېړنه نه ده شوې. وینې ته داسې دغه تفتیش چا نه ده کړی په دغه کې چې دا څنګه ده، دا څنګه ده. اوس ګوره په دغه ځای کې هم دلته پیش په وختو کې په دغه دغه غونډۍ کې نه ده، په دې کې هم د زردوستیانو دغه لا هغه اتشکدي چې دوی به وینې هر وخت اور بلاو، هغه په دغه ځای کې یو ځای دلته پیدا شو. اوس هغه کوم ځای و؟ دغه ساحه کې دغه ټولې ایرې وې. ایرې ایرې لیدونکي په تصویر کې ویني، یعنې هغه په دغه غونډۍ کې وي، هغه د زردوستیانو دغه یې ده. دغه وختو نو هغه زردوستیانو موږ په دې وایو چې هغه ایرې دي ځای پر ځای باندې، نو دوی اورونه بل کړي دي. نو هغه دغه وخت دا خو لکه څنګه چې یو معلومیږي یو طبیعي جوړښت او داسې کار نه ده کې شوی. له وخته دلته کوم چا یا پانګوال یا دولت یا کوم بل شخصي شرکت دلته پانګونه کړې؟ داسې مطلب مې دا ده چې د انسان دغه د بشر کار شته کې که دا طبیعي کلن جوړښت یې طبیعي ده؟ نو خدای تا دې خبر. دلته څو وارې دا تصمیم ونیول شو، یا د نور محمد تحریکې په وخت کې، بیا تر هغه لومبی د داود په وخت کې
سيدلته ديو مسنوي هوټل وي چي داي ور سمول نو دي دي تورستانو هغه توجه جلبه ولا سيدلته را دغه سي هغه نا کیسه تاسو معلومه دغه ورانس ولا اوس نو وګورو سيدلته په دغه وخت او په دې زمان کې څه همت سته څه کولای شي را استاد ډیره مننه حاجی صاحب د مرغانو په اړه لکه مخکې چې تاسو اشاره وکړه داسې ویل کېږي چې دلته خواوشا 50 ډوله مرغان راځي او دلته نسلګیري کوي طبعا تاسو اوس دغه مرغان یو څه کم شوي هم دي او د اسلامي امارت اوس ښکار بند کړی دی چې بیرته خلکو خوشبینه دي ورته تاسو په یاد شاید پخوا دلته ډېر مرغان وو که دې خو په اړه راته وایي دلته کم مرغان خو دومره مرغان وو چې دلته خو ګوره دغه ډنګان چې دي استاذې ډنګان دا بهترین ډنګان دا په ټوله آسیا کې دا یو یو ډېر د یو ډېر ښایست لرلو دا کوڅر یې و دغه ځایونه دا ټول ویني نو هغه خو وو نو دا نور هم لکه 50 تر 50 به هم زیات قم ونه وو مرغانو خو هم بیا ځانته دغه د حساب ده نو هغه دلته وو اوس نو دا اوس یې دی چې دا دوی ولې کم دي نو خو اوس تازه واچوه اوبه نه وې د دا مرغانو مور مړه وه نابود و هیڅ شی نه و نو دوی لاړو په لاس و یوې بلې خوا ته راځئ کړو په مینه سمسور دا هیواد یو تن یو وجود او یو کور دا هیواد درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي دلته یو بل ځوان ولاړ ده د یم فکر کوم د دې سیمې اوسیدونکو دي سلامونه ورور ستړي مشي لمړی مزان راو پیژ وعلیکم السلام جوړ اس په خیر اس په خیر هغه د اسد غزنی ولادت ناوی ولسوالۍ د کلاو د کلی اوسیدونکو يم د ناوی د استادې په غاړه کې پراته ولسیو ډیره مننه چې تاسو د دې سیمې اوسیدونکو یاستې د دغه سیمې په اړه راته وایستې دا یو څرنګه ځای ده د منظرې لپاره د ساتیري لپاره دا سیمه څرنګه ده تاسو خو به طبعا دلته راځئ که نه راځئ موږ دلته چې په چکر باندې راځو هر څوک هم خارج خوښه کوم خلک به دلته د چې دغو دپاره راځي دا ډېرې ښکلی ځای ده ښکلې اوبه لري ښکلې منطقه ساحه لري او ښه ولسونه شاوخوا ورباندې پراته دي داسې یو دغه لري خدایي اوبه نه ځینې وځي او له بله ځایه ورته راځي له دې جخه بیا به وځي وطن دغه نه لري له دې جخه به وځي او دا اوبه تروي دي تروي اوبه دي داسې خوږوالی نه لري خو بیا دغه منطقې د شاوخوا ولسونو ته یې دا ګټه داسې د اوبو مزغن ورته تخته دسته یعنی برمو و دشانو ته ګټې لري دا منطقه او ډېر ښکلي مرغان لري دا استاذه رقم رقم مرغان لري یا تا تر 50 رقمونو کې مرغان لري ښایست ښه رقم مرغان اوس مرغان ډېر کم دي په خاطر دغسې استاذه واچوله ډېر وخت اوبه یې نه درلودې نو څه وخت هغه واچوه دغه یعنی له اوس نه 3-4-5 مخکې واچوله کمې اوبه یې ډېرې کمې شوې وې که یو مخ واچوه یعنی اوبه یې کمې ولې کله په په هیڅ باندې هم دیاره دغه یعنې هیڅ اوبه هم نه وکې پکې دلته دا منطقه داسې بیا کله اوبه وچې سي دغه منطقې دغه ساحې ټولې بیا سپینې سي او مالګه لري دا منطقه دونه مالګه لري سي یعنې خلک یې د منطقې خلک یې وړي په اوړو یې ګډوي اوس چې اوبه زیاتې شوې دي څومره یې دغه سیمې ښکلا ورسره ډېره شوې ده تاسو څومره ورسره خوښ یاست دلته کوم رقم مرغان دغه پخوا سي راتلل اوس هم هغه مرغان راځي که اوس ډېر کم شوي مرغان اوس هغه پخوا په څېر ډېر نه دي او د منطقې خلک ډېر خوشحاله دي هلته اوبه یې راپورته شوي دي مصارف یې کم شوي دي ورته اوبه خو موږ تاسې په ځوان کې خو ډېر مهم شی ده نو موږ دغه اوبو ته ډېر خوشحاله یو او ټول ولسونه ټول خوشحاله دي بیا په یو ولایت په سطحه دغه اوبه دي سي هر چا ته ګټه لري دا چې شاوخوا باندې کې که غنم وي که باغیات وي که هر څه ورته ګټي او بیا داسې دا اوبه یو بل دغه لري چې دا شاوخوا کښتو باندې شبنم پروت وي سهار مادې سره راپورته کېږي داسې شبنم ورباندې پروت وي دا کښت ته ډېره ګټه لري دا شبنم دي کښت دغه سوزبر او هر څه ډېر فعاله ساتي یعنې دغه ولاړو اوبو ته نږدې په دغه فصلو باندې دغه شبنم پروت وي په دغه فصلو شاوخوا نږدې سهار وختي سره راپورته کېږي داسې سهار سره سو لمر راخېږي شبنم وي بیا له لمر سره هغه څاڅکي مځکه لویږي دا مځکه لنده ساتي ورته پر سر بیلاس کو درا حمرا تیر د در زیات نلر زور دا هیواد د ملي تلویزیون درنو لیدونکو موږ د ولاړو اوبو یا بې استاده هغه سیمې یا هغه غونډۍ ته راغلي چې د اوبو په منځ کې موقعیت لري دلته لکه څنګه چې تاسو په تصویرونو کې وینئ دلته بیلابیل ډوله مرغان او په سلګونو مرغان دلته ګرځي را ګرځي یا دلته که څه هم اوس پسرلی ده د دوی دغه د بچیانو زیږولو وخته
دلته د دوی کورونه غزالی کوم ګورته وای غشتون لري چې تاسو په تصویرونو کې وینئ. دلته یو ځوان ولاړ ده چې په خوا به په دې غسیمه کې د دې په وینا چې له خواوشه 45 25 کلو را په دې خو دی په دې غسیمه کې د بازانو د نیولو ښکار به کا واغه بازان به نیول قیمتي مرغان چې بدل ترتل. سلامونه ورور لمړی مزانه بازان به ما د نیولو په دغه دښته کې دلته نه وبوي نشوي بیا خو به بازان ما ونیولو خرص به مکو بیا د اسلامي امارت له خوا سي بس بازان بند شو اته می ښکار پریخو خخ مرغان به منیولو خرڅولو به می دلی به می خرڅولو کندار کې به می خرڅولو دلی به تجاران راتلو دلی به می خرڅولو اوس بس ښکار بند شو اته مو کور قرار کې ناس اوس د متا چې مخکې دلته بازان نیول کاغه کسي راته وکي دغه بازان به کوم ترتیب ته نیول دلته به سره کوم بازان راتلل کوم وخت به نیول او د نیولو ترتیب څنګه دا به سار وختي زرات لم پټل مر برات لم دربین برا سره او بس دربین به واچا او مرغه به په میدان باندې پیدا کو بیا به مرغه ته لا زر کا واچا ولا سي زر کته بنه ورته بیا به ملا کرک ورته واچا او کرک به مرغه پساو کو مرغه به مبینی او اته به بیا خرڅ کو تجار بدلی ولاړو دلته نه دلته په دې سیمه کې یغه د مرغانو تجاران ول کته سب نور سیمه تبسیط لې یا بم د انټرنیټ یا بل لاري یا بم چاته ټلیفون کا او کدلته خاص ما کسان شته ول یا کسانو کورونه دلی او تاکونه دلی او دلی مستو بس مو بخالی تلا ورکه خلک برالو مترام ور سره او مرغه بم پرشی کو بس سودا بم سره وکه مرغه بم خرڅ کو په ست ول مثلا یو مرغه دلته څوک یمت لار تر څو پوری د مرغان خرڅېدل دغه باس چورته وای دا مرغان تر 500 لکو تر 600 لکو روپو پوری تراویا ول کو پوری خ مرغان خرڅېدل او پرک پکې وو خ بد کراتلو خ مرغان پکې وو غټ غټ به وال پکې وو 600 لک اویا لک اتیا لک 500 لک 10 لک 15 لک 2 لک دا قیمت کی وو دا سی وخت معلوم مثلا سرلا یا وړ یا که ار ټیم تاسو نیول یا ار ټیم موږ نه نیول بس دا ټیم دې بچانو ټیم وو موږ په منی په هغه کې نیول په میزان کې نیول میزان میاس کی بیا میزان اقرب کا وز درې میاس موږ نیول دا مرغان بلې وی سیمې دلته راتلل تیرې دل با کوي دلته خپل دې غسیمه وو دا مرغان له بار چې راتلو له ورسره راتلو له چین راتلو دا با چې مرغه و دا بروان او بس پاکستان ته نور ملکو ته بچاو وختو موږ بدلته نیول دا یعنی سٹاپ هغه تمزا سرته وایغه و دا جاي و بدل جبانه بلیګ مستو کړه 15 لښ په بدلته تیرې کې بس خورکه به تمام اس وسې یخ په سواتي بروان او دا مرغه اتي او پاکستان ته او نور ملکو ته او وخت پرزلونو بو شیندو مین باران مأمون د نفرات لسره اور دا هیوان درنو لیدونکو دلته یو بل ځوان هم شته لدوی سره هم مرکه لرو سلامونه ورور ستړي مشي وعلیکم السلام تاسو ستړي مشي ښه راغلاست د نو مو واخلې د کوم د ملي تلویزیون تخنیکي همکاران ته نیک هیله او احترامات وړاندې کوم د غزنی ولایت د نوید ولسوالۍ د ملکین د کلی یم نوم یې محمد داود خان ده داود خان ورور کراته وای د دې وبو پاړه راته وای ویل کېږي دغه غونډې چې موږ وسورته راغلو دا څو کال وړاندې دته د موټرو یا د موټرسایکلو د پیاده تګ راتګ لار و د دې چې وبو ټولې سوي وي او دلته به خلک هم داسې تیرېدل خوشبختانه چې اوس بیا دغه ډکه ده او بیا د پلي لار نشته لکه تاسو چې ولیدل موږ په اوبو کې راتېر شو تاسو دغه وخت لیدلی و چې دلته اوبه نه وي و دا وخت و تقریبا د امیر المؤمنین په زړه تاریخ کې په مخکې تاریخ کې یو وار دلته وچکلي وه تقریبا شپه اووه کاله وچکلي وه تر اتو کلو پورې اوبه وچې سوې ځکه چې هلته اوبه وې کمې اوبه وې خو دوره مرکزي نقطه یې هغه ده مرکزي نقطه یې هغه ده خو دوره زیاتې نه وې د هغه نه مخکې د ما یاد چې تقریبا موږ به د اوبو ته راګډېدلو په دا اوبو کې مرغان تکې کولو دا اوبو شاوخوا به ګرځېدلو دغې په تفریح به دا موږ مسیران ورته راوتلو موږ به ورسره وو بیخي لرې وي هغه د کلي خوا ته نږدې وي اوبه په هغه وخت کې بیخي ډېرې اوبه وي خو چې دغه اووه کلونه اووه اته کاله وچکالي راغله اوبه کمې سوې دغه غونډۍ سې موقعیت لري د دې غونډۍ نه لاندې ځکه لا یو څه داسې موږ موټرسایکلان ورته راوستای سوای په پښو تلای سوای تګ هم کولای سوای خو موټران نه سوای راتلی ځکه چې دغه په هغه وخت کې هم داسې یو څه دغسې وه خټه وه نو اوس بیا ډېر اوس شکر د خدای شکر د اوبه بیا ډېرې سوې دي تېر کال سیلابونه اوس اوبه ډېرې سوې وینو د دنګو زلمو شو خړو اوس غواړي خولې لور په لور دا هیواد
درنو لیدونکو دلته دوه ځوانان نورم ناشتي ګور چې دوی دلته د څه لپاره غلي. سلامونه ورور، لمړی ځان راو پیژنې؟ ځان راو پیژنو. نوم دی واخله، نوم دی څه دی، کوم ځای اوسیدونکی؟ حکیم. ښه حکیم جان، راته وایه دلته د څه شي لپاره غلی؟ دلته معلول لپاره غلی. یعنی معلونه څه روي تاسو کنه؟ هو. څومره خوشحاله یاستئ، څومره اسودګي ده دلته د دغو اوبو خواوشا او واښم ډېر دي، او تاسو دغه مال مور ده کنه؟ مور ده. ښه مور ده؟ هو. ښه، له دغه ورهاخوا تاسې نور ځي نو تم بیا یاست خالي یوازې په دغه سیمه کې تاسو ته خپل مال څه روي؟ یا په دغه سیمه کې څه روي. ښه، دلته یعنی تاسو د مال ګزاره کېږي؟ هو. ښه، ښه ماړی؟ هو ښه ماړی. نور څوک هم شته که یوازې تاسو دلته؟ نور څوک هم شته. نور کوچان هم یعنې؟ هو، هغه ډېر دي نور. ښه، څنګه دغه سیمې مو سره جلا کړي دي، ویشلې هم دي، کوم داسې کار چې هرې سیمې ته بوتلل مشکل نشته؟ یا داسې هم دغه پاتې ده. ښه، نه هم د ویشل سره هر څوک کولی شي کوچان، نور کوچان هم راتلی شي دلته که نه، که تاسې بند کړي دي؟ یا مو نه دي بند کړي. ښه، داسې معلومات لري چې دغه نورو غاړو ته یا دغه غاړو ته څوک شته یا نور کوچان شته، او که تاسو هم دورې مال ورولئ یا نه ورولئ، خالي په دغه لنډ ذکر راګرځي؟ د نور دغه لنډ ذکر راګرځي، نور غاړو ته موږ نه ورولو. بعد حريات وي ولاړ پر ځای، د وخت ابرها کړي مسکور دا هیواد. درنو لیدونکو، موږ لا هم په دغه سیمه کې یو، دلته یو بل کس هم شته، له دوی سره هم مرکه لرو. سلامونه او صاحب، ځان را وپېژنئ. وعلیکم السلام، زه محمد مطیع الله د مرکتین کلي ناوید ولسوالۍ د مرکتین کلي اوسېدونکی یم. حاجي صاحب، ډېره زیاته مننه. تاسو هم د دغه سیمې اوسېدونکي یاستئ، د دغه اوبو په اړه، د دغه سیمې په اړه که راته ووایاستئ، دغه څرنګه یو ځای دی تاسو په نظر، چون تاسو دغلته اوسئ، پخوا څرنګه و، اوس څرنګه ده، کوم تغیرات کې راغلي، نه دي راغلي؟ تغیرات خو دا کې راغلي دي چې فلحاله خو مخکې دوه درې کاله مخکې دا اوبه بیخي کمې شوې، بیا تر دغه نه مخکې اوبه دومره ډېرې وسوې. موږ کلي ته ملکتین کلي ته به راپورته شوې، دا اوس فلحال موږ غنم باندې کورو دونځو کې به راورسېدې، او دا اوبه له ډېر لرې ځای راځي، تقریبا د پتنۍ ماندور ته راځي، د اسکرا ماندور ته راځي، حتی د خوشامن د ولسوالۍ، د وازخا د ولسوالۍ، نیمې ولسوالۍ بور ته راځي، د ګوملي بور ته راځي، نو د ټول جایو بور ته راځي، نهارې بور ته راځي، دا اوبه ټول راځي، بیا داس په سر جمع کېږي، او د بند سردي او د بل شش بند سلطان، دا اوبه خو تاسو په خبر یاست، دا ټول ورته راځي، دلته سر جمع کېږي، او دلته هر قسم مرغان وي، تقریبا موږ خپلې زاڼې په نامه مرغان چې دي هغه دلته ډېر راځي، منع سي دوی پاکستان خواته چېرته ځي، بیا دلته کښېني په دې اوبو کې ناست وي، بیا اوساسي، بیا سفر کوي بلې خواته، حرکت کوي، او بیا سومن راځي، دلته کښېني په دې اوبو کې کښېني، نو په دې اوبو کې خلکو ډېره پایده کړې ده، حتی دومره پایده اوس موږ ته کړې ده چې موږ سهان مخکې وچو، دا دوه کاله مخکې وچو سهان، اوس ورېدي موږ په کلي کې سهار، تاسې ویل دلته پاک کلي کې په سهانو کې اوبه ډېرې شوي، د دوو اوبو ځکه زموږ خواته ډېر نږدې دي، موږ ته ډېره پورته کېږي دا اوبه. تاسو مخکې وویل چې دلته به ډېر ښه مرغان راتلل، چون دلته مخکې ښکار کېدو یا ښکار روان و، اوس چې دغه ښکار بند شوی ده، او بل علت یې تاسو مخکې موږ خلکو سره مرکې وکړې، بل علت دوی وي چې اوبه کمې شوې وي، ځکه دا مرغان ډېر کم شوي، اوس چې اوبه هم زیاتې شوې دي، ښکار هم بند شوی ده، دغه مرغان بېرته اضافه شوي دي که نه؟ او دا مرغان خو بالکل اضافه شوي، ځکه مرغان مخکې هم نه دي دغه اوبو له حوله نه دي کولی، ځکه چې اوبه خو څه وي، په دا ساحه کې اوبه وي، اوبه نه وي وشي، داسې کوم دلته انقلاب راغلی و، هغه په سرخه کې به دلته راغلي، دوه بټکونه معلوم که دا مرغان مې وډارولو، او کوم بازار مرغان چې هغه به تقریبا په کال کې 15 مرغان د خلکو نیولو، نو د خلکو وډارولو، او پاس اوس فلحال دا امنیت او چای امن نیولی ده، اوس فلحال څو شپې مخکې موږ دلته راځلو، مولي صاحب سره موږ دلته مزرعې ته راځو، نو دلته بېخي ډېر مرغان، حتی دوه نږدې ناست یو بل، یو ملګری ورګډ شو، دا یو مرغه نږدې سره ولاړ و. راځئ کړو په مینه سمسور دا هیواد، یو تن یو وجود او یو کور دا هیواد. دغه ښکار د مخنیوي په خاطر باندې موږ مجاهدین وخت په وخت باندې لیږو، او هم معلومات کوو، هم ښکار بند کړی ده، له هغوی چې ښایي مثال درته یوه بېلګه یې دغه ده چې د استادۍ په ساحه کې چې کومو خلکو ښکار کوو، نو دغه ښکار مخنیوی چې موږ کړی دی، د هغوی دا نمونې شته چې د خلکو هغه د ښکار کوم وسایل شیان چې شته، هغه اوس هم فعلا موږ سره وجود لرېدلې، نو او خلکو ته مو هم په وارو برو باندې دا ویلي دي چې مثال درته چې ښکار بند ده، دا د امیرالمؤمنین فرمان ده، او په مشتانو دغسې په کلیو بانډو په دې کې مو اعلانونه ورته کړي دي، او هم خبر کړي، هم مکتوب ورته لیکلی دی، د خلکو ته مو رسمي مکتوب لیږلی ده، او کوم خلک چې له خارجه به راتلل، هغوی خلکو ته مو خبر ورکړی دی، او د مجاهدین وخت په وخت لیږو، د استخباراتو ملګري، او که د قومنداني ملګري، او د نورو ادارو ملګري، دا ټول په هماهنګي باندې مثال درته ښکار مخنیولی دی انشاءالله.
د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون په ځانګړي ډول زما هیواد خپرونې درنو لیدونکو دا و د غزنی ولایت له ناوې ولسوالۍ په ابیستاده یا ولاړو اوبو باندې ځانګړې خپرونه چې تاسو تر دې مهاله راسره واورېده. تر بیا او بلې دغسې خپرونې چې یوې بلې ولسوالۍ ته ځو او په یوه بله دغسې جالبه او مهمه موضوع تاسو ته چمتو کوو، له تاسو نه اجازه غواړو. ښاد، ودان او بریالي اوسئ.